فی السماء پاسمان کے والارض پزمک کی الا فی کتاب مدا ثابت کے کتاب مبین کی لوح محفوظ کے ماکان و ما یکون دالی کے لشوی دی مراد غائبینا یو شے غائب دے فغایت خفا کے نو تی دا پار دا مبالغی دا لکا علامتن کے نصابتن کے تی دا پار دا مبالغی راضی دلتم تی دا پار دا مبالغی دا ان هذا القرآن دا بیان دا شان دا قرآن دے بے شک دا قرآن کے دے یقص علی بنی اسرائیل بلائی بیانی پاس بنی اسرائیل مانی اکثر الذی هم فیہ یختلفون اکثر داغے چی دی پک اختلاف کو دا حضور پیغمبری دا ایک دی اختلاف کی کہ پست مرگا جن دے ایک دی اختلاف کی کہ جزا سزا دا ایک دی اختلاف کی کہ نور مسائل دی دا دوی ایک اختلاف کی دا قرآن بیانی وَإِنَّهُ لَهُدًا بے شک دا قرآن پاک ہدایت تے یا ذو ہدن صاحب دے ہدایت تے یا ہادن ہدایت کو ان کے دے یا عین ہدایت تے حمل مبالغتن شن ورحمتن او رحمت تے سبب دے رحمت تے باعث دے رحمت تے دجیل وستل رحمت تے دا قول رحمت تے وقی خدلت رحمت تے عمل کول پہ رحمت تے عقیدہ سادل پہ رحمت تے او محبت ساتر رحمت تے خدمت کول رحمت تے ددی ہر سر رحمت نہ ڈک دی للمؤمنین خود مومنان دا پارا لکا فیدہ پہ دی سوک اخلی مومنان پہ اخلی عقید پا لے دی ظالمین الا خسارا ان ربک یقضی بینہم بحکمہ بے شک اللہ فیصلہ کی پا مابینی کے پقبل حکم سرا دنیا کے فیصلہ دائی کہ پدی مخالفین و ہلاکت راشی آخرت کے بم فیصلہ دا منکین دا پارا با جہنمی اور دا مصدقین دا پارا با جنتی والعزیز العلیم اللہ صاحب دا عزت تے اور علیم دے صاحب دا علم دے فتوکل علی اللہ دا اس ترغیب دا توکل تا توکل کوا اعتماد ساتا بروسہ لرا پا اللہ بانی انکا علی الحق المبین بے شک تب حق بانی دا سی حق چگا ظاہر دے اور ظاہرون کے دے وہ توکل چکم دے دا اسباب سر منافی نہ دے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ابتدا کی چ ہجرت اک نبیا کاچ سو کوچ سو کئ وکلے یو صحابی داغد تر شرنگار و سو کے لانے سات صحابی سات شب دے وصلی علی استاسو کئکم دا چکم دے اس ملتے استندا اسوانۃ الحرس اگے توئی سرد اگینا نبی کریم سام سید المتوکلین غزوہ احد کے حضور تورا چولے دا ڈال استعمال کرے دے دخپل حفاظت اسباب دے لٹولی دی انک لا تسمع الموتا ولا تسمع الصم الدعاء دا دمر دلائل ذکر شو کرے توحید دی کدا باس بعد الموت دی دا تا ذکر کل او دی تتا بیان کل خدا موت القلوب دی رون مڑ دی نو تا اورول نشکول مڑوتا ولا تسمع الصم الدعاء او تا اورول نشکول قنوتا دا بلنا اذا ولوا مدبرین چتلا اگرزی دی شاگرزون کی دا زنی خلق دلیل گرزی دا پارا دا نفی دا سماع موتا چی سماع موتا نشتا دلتا لاو فرمائل انکا لا تسمع الموتا علماء وی چی قرآن دا سماع موتا نا ساکت تے احادیث پدی باندے ناطق دی قدر مشترک دا سماع موتا احادیثو دا حد شہرت تا دا رسیدل دے شاعت فیض الباری کی ویلی دی کہ پسماع موتا کے پا کثرت سر احادیث موجود دی چی داغی قدر مشترک دا شہرت تا دا رسیدل دے او چکم کی نفی راغل دا اغا سماع دی اجابت او دا قبول دا مراد دا ورپسی قرینہ دا ومن تابعات العمی دا وربانی قرینہ دا بل دا یو اسماع دا یو چکم دے نو سماع دا سماع او دا اسماع پمینز کے فرق دے اسماع چکم دے دا اورول دی او سماع چی دی دا اوریدل دی سماع مرتبی پہ اسماع باندی دا یو مطاوع دے یو مطاوع دے نو دلتا اللہ نفی دا اسماع کری دا نفی دا سماع ندا کری دانوی چی الموتا لا اسمعون مڑی اورینا خطو تا اورول نشکولے دا اورول چکم دی دا اللہ کی او اورون کے چی دے دا اللہ تعالی دے بعض خلق دا سوال کی کہ دا اسماع چکم دے دا خدا مطاوع شو او دا سماع مطاوع شو
نو چې متاوا نفی شنو متاوا هم نفی شکنه چې مرتبن علی نفی شو اسما نفی شو نو سما هم نفی شو که اسما وی پدی به مرتب چې کم دی نو سما وا خو چې اسما نفی شو نو پدی باندې چې کم دی نو سما هم نفی شولا دلته نفی د اسماء مطلق نه دراغلی دلته انک لا تسمع الموتى نو اسماء مقید نفی شو د نفی د مقید نه نفی د مطلق نه لازمیږي نو اسماء مطلق په حال پاتې شو چې مطلق اسماء په حال پاتې شو نو په باندې مرتب مطلق اسماء دوم په حال پاتې شولا یو اسماء مطلق دا یو مطلق اسماء دا یو اسماء مطلق دا یو مطلق اسماء دا دلته نفی چې شوی دا داغه د مطلق اسماء نه ده شوی بلکې د اسماء خاص شوی دا اسدا چې اسماء النبی دا انک لا تسمع الموتى او ولا تسمع ثم الدعاء اذا ولوا مدبرين تنش اورول کول قانون تا چې کلا دی وګرځي په دا حال کې شاګردون کی دینه مې مراد د دینه اغا اسماء مراد دا سمانه دا مراد بل مراد د دینه موت القلوب دی اور پسې قرینه دادا مانت بهاد العمی نه ته هدایت کون کې چې دړندو تا عن دلاتهم د گمراهی د دینه ان تسمع الا من يؤمن بآياتنا تعرول کې او رول دی اجابت او د قبول هغه چاته چې ایمان وروړي په آیاتونو زما باندې نو مان چې مراد هغه نفي د سما کاډو راشي نو دا مغه سما دی اجابت او د قبول دا مراد ده ځکه شاه صاحب دا ویلي دي سماع موتا کلام الخلق قاطبه ما جاء فيها من الآثار والكتب سماع موتا دا یو اجماعی مسئلہ متاخرو په دی باندې اتفاق دی د کدی کې آثار راغلی دي کتب پکې راغلی دي وایت نفی معناها سماع هدن لا يسمعون ولا يسغون للادب کما یاتون د نفی چې دي این مراد سماع د هدایت مراد د نفی او سماع د اجابت کوم دی دا مراد دا مطلق سماع دانه د مراد دا الله فرمایي دته اورول نشي کوله مگر هغه چاته چې ایمان وروړي زما پایتونو باندې وهم مسلمون دی منقادی حکم دربتا واذا وقع القول عليهم چې کله واقع شي قول په دی باندې قیامت نږدې شي اخرجنا لهم دابه من الارض روباس ودید پاره او دابه د زمکنا اتدابت الارض وي د صفا سربا دا د زمکنا راوزی او دا به خبري کوي مختلف علامات به پکې د حیواناتو او خبري بوم کوي او د سره به مهر وي په کافر به د کفر مهر لګي په مؤمن د ایمان به لګي تو کلمهم خبري بکی خلق سرا ان الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون بشک خلق چکمو دې د پایتونو زما باندې د الله د الله پایتونو باندې د یقین چې کم نه لره د الله تر طرف نه بدا وای کنه دا عمر کو شروع کیږي د دې سوره نمل نا د دې رکو مخک سره د عربت مناسبت ته سره لمخ کې بیان د مشرکینو او د منکرینو اپای باندې اقامت حجتو دلته بیان د عاقبت ته د دغه مشرکینو او د منکرینو د دې رکوع ومي خلاصہ اذا جاء اوان اخراج الماده الفاسده فهم لا ينطقون چکلا وقت درایستو د ماده فاسده راشي دی باغ کې خبر نشي کوله وفي وقت ينطقون ایو وقت کې بدی خبرې کوي فإن في المحشر مواطن مختلفة لکه په محشر کې مواطن مختلف لکه په یو وخت به انکار کوي والله ربنا ما كنا مشرکین او بل وخت به اقرار کوي لو كنا نسمع ونعقل ما كنا في اصحاب السعير یو وخت اقرار شو ایو وخت کوم دی دا د انکار شو والتذکیر بما بعد الموت او پس تمن مرګنا تنور کولی په واقعات سره وبآلاء الله او بل د الله په انعاماتو په باندې پنور کول دي بیان بعض امارات الساعه او بیان د بعض امارات د قیامت ته وان الخاتمه فی بیان القرآن دا مخ کی ابتدا کې فاتحه کې قران کریم ذکرو نو په ابتدا خاتمه کې ذکر د قران کریم دی برات الاختمام په کې عمره وان دا هدایت کوم دی دا فائدہ د هدایت نوال د هدایت دا راجی د مهتدی تا او وبال د دلالت دا راجی د دوالتا
هر چاہتا نوال لے چاہتا وبال لے چاہتا چدینو ثواب دے او چاہتا چدے عقاب دے یو تخپل راجے دے او بل تخپل راجے دے وَيَوْمَ نَحْشُرْ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ فَوْجًا مِّمَّنْ يُكَذِّبُ بِآيَاتِنَا فَهُمْ يُوزَعُونَ اگر یاد کا چا جمع کو منگا دا ہر امت نے یو ڈالا داغا چانے چی تکذیب کی دما پیتنو بانی وهم یوزعون دی سارو لشی نور مرگری و سریوزی شی جماعت جوڑ شی حتی اذا جاؤ تردی پور چی دی راشی قال اللہ بو تو فرمائی اکذبتم بآیاتی ایا تاسو تکذیب کرو دما پیتنو بانی ولم تحیطو به علما بها علما تاسو په دې اتونو باندې حاته د علم نو کړی اما ذا کنتم تعملون کنه تاسو څه عمل کوو دې سره به جواب نه ووقع القول عليهم واقع بش قول د عذاب په دې باندې بما ظلمو په سبب دې ظلم کړی دی فهم لا ينطقون یو وخت به دې خبر نشي کوله بل وخت به کولی شي والله ربنا ما كنا مشرکین الم يروا ایا دې نګوري ان جعلنا الليل ليسكنوا فيه من پیدا کړی د شپه دې د پاره چې دی پکې آرام وکي او کار ته تازه دم شي او النهار مبصرا او سوځ مبصران شي چې دې کې لیدل کول شي روز خو لیدون کې نه ده بلکې دې کې لیدل کیږي مجازن نسبت ته ان فی ذلک لآیات لقوم یؤمنون بشک دې مذکور کې علامی دي د الله د قدرت د الله د وحدانیت د الله د وجود دا قوم د پاره چې ایمان وروړي بېمانو د پاره نه منفخ فی الصور دا باج علامات د قیامت ذکر کړي اگر یاد کا چې پوکې والی شي پشپېلې کې ففزعا په hebat شي من فی السماوات و من فی الارض پس مانو کې کپدمو کوي بنی آدم سره به hebat شي ملائکو سره به hebat شي الا من شاء الله مگر چې اراده الله پاک غیب مطمئنی د اطمینان خوندان وي وکل اتوه داخرین طول برادی اللہ تداخرین ذلیلا عجزان وترل یبالا ونی متغنون لرا تحسبها جامرتن تب اپی گمان کے دولارو چدا واقف دی ویتمر مر السحاب دا پشان تے وردی ذرا ذرا بشی دو ورد پشان گرد غبار بشی وابلوزی وکانت هباء منبثا صنع اللہ الذی اتقن کل شیء صنع کړه اللہ پاک صنع خپلا اغا اللہ چې محکم کړی دی هر شي لرا په خپل مقام کې انه خبیر بما تفعلون خبردار دی پاغا تاسو کوم عمل کوئ هغه باندې الله خبر دی که خدي او کبد دی فیجازیکم من جاء بالحسنه دا هغه خبرداري نتیجه ده من جاء بالحسنه سوک چراتلو کی په حسنی سرا پنیکای سرا ولو خیر منها دل اجر د غرد دینی کانا کم از کم تضعیف یو پلس یو په وسوا یو په سوار لسوا یو په ولکا تر ماشاء الله پوری وهم من فزع یومئذ آمنون دی بد هیبتنا په دغه رد باندې با امنوی یو وقت بد هیبتی یو وقت بد امید یو وقت بداتی چې ټول به نفسی نفسی وای پیغمبران علیہ السلام وی نفسی نفسی لا تبغیری یو وقت بدا چی راشی امن اطمینان براشی ومن جا بسیئتی دا یو قسم خلق شو من جا بسیئتی سوک راتک بدے سرا فکبت وجوہهم چا کفر دے شرک دے فکبت وجوہهم فی النار سرنگون بای مخون دوی پا اور کے اویل بشو یقال لهم هل تجزون الا ما کنتم تعملون تا د جنان جر کولے الا جزاء ما کنتم تعملون جزاء داغی تاسو کم عمل کو دا عبارت پر تغرید دا مضاف سر دے انما امرت ان اعبد رب هذه البلدة اخر کی بیا مضمون توحید ذکر کی نمبر دم امور ما چې د عبادت حکم د رب د دی بلدی دا مکه مکرمه ده الذي حرمها هغه بلدا چې الله محرمه کړی دا هغه کې ښکار کول هغه کې یو بل ته تعرض کول دا من دي دا غي هر شی پامن دي من دخلوا کان امنا وله كل شيء الله له هر شی دي ملکن خلقا عبیدا وامرت ان اكون من المسلمین او زمامور ما چې شمزه د مسلماناننا د منقادیننا حکم دربتا وان اتلو القرآن او پدی مامور ما چې ذو علم قرآن پتا سبانی
فمن اهتدا د قرآن لستون پس به دو قسم خلقی یو به هدایت مندون کی فمن اهتدا فانما اهتدى لنفسه سو که هدایت مومی هدایت ځان لمومی لام د پاره د انتفاع ده نه فائدہ تراجی ده ومن ضل او سوک ته گمراه شي فقلت ورته وایا انما انا من المنذرین زد يرون کې نیما تاسو لرا زه مجبور کون کې نیم نو وبال چې د دلال دا په دی باندې دي وقل الحمد لله سنادت الله لرا په اتمام حجت سره په منکرین د توحید په منکرین د معاد په منکرین د رسالت او سيريكم آیاته زر خي الله دي ته آیاتونه خپل فتعرفونها تاسو او په جنې د آیاتونه وما ربك بغافل عما تعملون ندرب سا غافل داغنا چې تاسو عمل کوئ فیجازیکم داغي مناسب تاسو الله جزاء او سزا دا درکې دا بل سورت شروع کیږي دیتا سورہ قصص وای کدی کې قصص ته بعض پیغمبرانو ذکر شوی دي نو ټول سورت اونہ مولې شو په نوم د سورہ قصص سره دا سورت په اعتبار د حالت جمعی سره اتشتم سورت ته او به اعتبار الجمع به اعتبار النزول د یو کم 50 سورت ته سورہ نمل نرستو نازل شوه ده دلته ترتیب جمعی او ترتیب نزولی دا متفق چې کم ده داراغلی دي د دې سورت ما قبل سره دا ربط مناسبت ته سورہ نمل په ابتدا کې د قران پاک ذکرو او په انتها کې د قران پاک ذکرو او په دې سورت کې هم بیان د قران کریم دی په فاتحه کې په خاتمه کې بل مخ کې بیان د مضمون د توحید او دلته غالب بیان چي دی دا د مضمون د رسالت ته د مضمون د رسالت او د توحید په مین کې بیا مناسبت کم دی دا ظاهر دی د دې صورت موضوع اخبار امر استقبالی دا خبر ورکول دی دیو امر استقبالی کما ان حصل الفتح لموسی علیہ السلام نو موسی علیہ السلام او بنی اسرائیل لپاره فتح حاصل شو په فرعون او په قوم د فرعون باندې کذالک یحصل الفتح للنبي صلی الله علیه وسلم والمؤمنین علی کفار مکه حاصلیږي با دارنګ فتح د نبی اسلام د پاره او د مؤمنانو د پاره په کفارو د مکه باندې څنګه داغي انجام د موسی اسلام د مؤمنانو دغه سی به انجام او عاقبت د پاد د نبی علیہ السلام او چې د مؤمنانو وي د ډومبنه کو خلاصہ اخبار امر استقبالی استخدا اخبار دے د امر استقبالی للنبی علیہ السلام والمؤمنین فی فتح موسی علی نبینا علیہ السلام و بنی اسرائیل په فتح د موسی علیہ السلام کې او د بنی اسرائیل کې علی فرعون و قومه په فرعون په قوم د فرعون باندې اذا اراد الله قوى ضعيفا وضعف قويا چې خدای اراده ولري نو کمزور ورته زورور کی او زورور چي دي هغه ورته کمزور کی دا د الله پاک نظام دی بسم الله الرحمن الرحیم طاسیم تلک آیات الكتاب المبین دا طاسیم حروف مقطعات تی متقدمین پا کسی تاویل نکی تفید علم اللہ تکی اور متاخرین پا کی مناسب تاویل کی تو دا خدای صفت تی اشارت تی طاہر سن بل صفت تا سمیع من بل صفت تا مجید یا تو ترب التائبین فی میدان در رحمتی خوشحالی دا توبیستون کی دا پا میدان در رحمت کی او سن سرور واصلین فی میدان القربتی سرور دا واصلین دے پا میدان دا قربت کی او مم محبت العاشقین فی میدان المحبتی او دا چکم دے محبت دا عاشقین دے پا میدان دا محبت کی تلک آیات الكتاب المبین دا مذکور آیاتون دی دا کتاب مبین چا ظاہرون کے دے حق لرا باطل لرا احکام لرا عقائد لرا نتلو علیک من نبأ موسی و فرعون لولو من پتا باندے دا خبر دا موسی السلام و دا فرعون نا بالحق پا حق سرا لقوم یؤمنون آقوم دا پارت ایمان روڑی فائدہ پا کداغی دا کنی طولو تے بیانی اگر واقع داغی صدا ان فرعون علا فی الارض
بیشک فرعون چې کومو د علو کول پزمکه کې او ځان ته رب اعلی ویل وجعل اهلها شيعا ګر اهل د دې لرا ډلې او څوک په یو کار اخته کړیو څوک په بل کار اخته کړیو یستدعف طائفه منهم ضعیف ګڼل یو طائفه لدینا چې بنی اسرائیل هغه غلامان کړیو یذبح ابناءهم دومره کمزوریو چې داغي داوس نو بچی ولا لالول او غي دفن شو کوله یذبح ابناءهم علال بی زامن دی نو زائدہ مولودون بچی ویستحی نساءهم جمده من زنانه دی دا خدمت تا پارا انہو کان من المفسدین بشکدا فرعون جو دا دا مفسدینو نو ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض علی اراده لرم ابراهيم پر استحضار د حال ماضیه دا من اراده لرو چې احسان کو پاکه باندې چې کمزوري په پدمکه کې ا کمزور او تقوی کو اقوی ته کمزور کو ونجعلهم ائمه او ګرځو موږ دغه مستضعفین لرا ائمه پیشوایان په دین کې ونعم الوارثین موږ دا وارثان دغه د مصر ځمکه دا حکومت دا به ارسدی ته پاتې کی ونمکن لهم فی الارض دی لزور کو قدرت ور کو پزمکه کې ونه فرعون و حامان و جنودهما منهم ما كانوا يحذرون او خیو منگا فرعون تا حامان تا جدد وزیرو او چکم دینو جنودهما لخکرو دیتا لدین آغا چی دی یریدل دی سروا د زوال د مملکت پل چکم خطر دی سروا آغا اوشلا د فرعون مملکت ختم شو اللہ سره د فرعونیانو نا پس سیلاب بانی لاہو کو غرق کر و اوحینا الى ام موسیٰ وحی کریو ما مورد موسی علیہ السلام تا مراد اوهنن الهمنا دے الهام او تکړو ان ارجعیه چدل په ور کوا فاذا خفت علی چکل خطر پیدا شي چې سو ګور پس راشي جاسوس به پیوشي قتل به کی فالقیه فی الیم بیا دریاب کو غرزوا صندوق کې کېګدا دریاب کې پریدا ولا تخافی او یری گما ولا تحزنی غمجنکی گما دادی ته تسلی ور کول شو ان رادوه الیکی وجعلوه من المرسلین بشک من رد کون کو دل رتا تا دے بیا تا ته واپس راځي او ګرځون دلرا د مرسلون پاینده کې بس هغه پری خود هغه نه دی را جدا شو د فرعون محل ته صندوق راغه هغه راونیو پکې چې دینو موسی علیہ السلام فالتقطوا آل فرعون بیا مونته دی لرا آل د فرعون ليكون لهم کشی دی لرا دشمن او حزنن غم لام د پار د عاقبت ته لک له ملک ینادی کل یوم لدول الموت وابن للخرابی دله ملک مقرر دی چبر د आवाज کوي لدول الموت اوزیږي عاقبت مو مرګ دی وابن للخرابی او بناو کوي عاقبت مو خرابې دی دی خودی د پار نه مونته چې زم دشمن دي شي زم حزن دي شي دی دې پاندې لیکون الله ابنا ولی عهد دا زین د پارز بچی شي متبنا شي او ولی عهد شي ای خدای له مونته لام د پار د عاقبت ته ان فرعون و حامان و جنودهما كانوا خاطئین بشک فرعون او حامان وزیر ددو او د دې لخرې دا خطاکارو په غلطه باندې سزا ورته ملاو شول وقالت امراه فرعون او امراه فرعون آسیه قرۃ عین لی ولک دا قرار او یخوال د سترګو د ما استاد دی لا ولدو دا بم په بچی باندې ونیسو لا تقتلوه دا وجنه ما ثانیا فعنا قریب د چې مونږ تنفر راکی او نتخي ولدا یو نیم په ولد سره وملا شرون او دی په دې نه پویدل دا به سبب د پاد د تباہی د فرعون دا ګرځي وای دې ته په الله نه فور کلا د دې چې کوم امیدو اخبار تراوته واسبا فؤاد ام موسی فارغا وګرځیدو زړه د مور د موسی علی السلام فارغ من کل شی د هر شینا سوا د ذکر د کوم دی موسی علی السلام نا ولې دریاب کې پرې خودو بیا خور اور پس روان او پته ولګی چې فرعون په لاس کې راغی چې د پوجاغه په زرګونو بچي وجلیو دا بیا د خطرې مقام شو دا غفتنا کفتونا موسی علی السلام باندې مختلف امتحانات دا راغلیو د ابتدا نه تر انتها پورې ان کا عادت د شان داده قریب ودا لتبدی کی اظهار فکر تا زما بچے دے
لولا ربطنا علی قلبها کوم ربط نه راو د دې پړ باندې د دې میں اطمینان ورکو کار نه کو لتكون من المؤمنین چې دا شی د مصدقین نه په وعده د الله باندې وقالت لاخته اول چې د خور دتا چې دا غین مریم قصیه اتبع اثره د دې اثر په روانه یا دور په روانه ده وبصرت به عن جنوب قتل کول په د سره د لرینا او د کنارینا دا په غاړه روانه ده او د په نظر کې ساتي چې دا صندوق کم خوازي هم لا شرون او دینه پویدل چې د انجام بسي وحرمنا هر کله چې غیر اوست او شیر خوار بچي دي اغه لپاره پر کول پکار دي مرزیه ولا راوستلې د چاسي نه ناغستا وحرمنا عليه المراضع ما حرام کو منک په دبانی مرزعي رضا د مرجعو من قبل بخامخ الذين كلامر تنواله شوي فقالت دي خورد موسى سامر طول هل ادلكم على اهل بيت يكفلونه آیات دلالتكم تاسو ته اهل بیت باندې چې هغه دي کفالو کی تاسو د پاره هم له ناسعون او دی د پاره خیر خواهان وي وای دی ویته خو جوړ پیژني چې دی بد د خیر خواهان وي وای دی توریو کلا زما مراد ده چې د فرعون د پاره بناسحون وي هم له ال فرعون ناسحون فرددناه الى امه ډیر خدا مور ول راوستا بسغا خدای بچو سینه واغستا فرددناه الى امه واپس کومګه مورتا وعده پورا شوا ان رادوه الیکی وجعلوه من المرسلین کای تقر عینها قراش استرجد دي ولا تحزنا او خفقیگنا ولتعلم او چې دا پوشي ان وعد الله حق د خدای وعده په پس کولو سره دا حق ده ولكن اکثرهم لا يعلمون اکثر نه پویګنا چې نه پوی دي د خدای د وعده نه انکار کوي او د حق نه چې دي انکار کوي دا د دې نه پوی ده او دا چې کوم دې د دې جهالت ته روکیږي د سوره قصص نه تدیرو کو مختصرا داربت مناسبت ته کان فيما قبل بیان واقعه موسی علی نبینا علیہ السلام وها هنا تکمیل تلک الواقعه مخکې د موسی علیہ السلام د واقع ذکرو او دلته تکمیل دې دغه واقعي د دیرو کو خلاصہ بیان سفر موسی علی نبینا علیہ السلام بلا اجازت فرعون موسی علیہ السلام سفر لا وته د دې دارالخلافینا او بغیر د اذن د فرعون نا فین فسر ولی عهد تکلفات کثیره د ولیعهد په سفر کې ډېر تکلفات دي کده د فرعون اجازت غوښته نو دې سره بس تکلفات او باډي ګارد به ور سره انتظامات به ورلا د دې تکلفات نو موسی علیہ السلام په دې خوښ نو موسی علیہ السلام لا يحب ذلك ليكون له احساس بعبدیت بنی اسرائیل د عبدیت د بنی اسرائیل احساس به د سره ولذا طلب اولا حریت قومی عن عبدیت فرعون اول د مطالبه چوکلا دا زاده د قوم د عبدیت فرعون او بیان د ذلت د موسی علی نبینا علیہ السلام فإن الزلات تقعو زلات واقع کیږي د انبیاء علیہ السلام نا خو اغا ته ګناه نشي ویلې ولا يكون اسمن زلت عبارت ته دیو فعل مباحنا چې داغینه لازم شي فعل ممنوعه دې ته زلت وای یو شی پلا روان دی او خویدو پریوتو د قصد پریوتو نه خو چې پری بیا پروتوم نه بیا زر چې کم دی دا پاسی دیو زلات چې دی د پیغمبران نو واقع کیږي او هغه ته ګناه نشي ویلې ځکه عصمت د انبیاو دا یو د عقیدی مسله ده قطعی چې کوم دی دا مسله ده دیو جنا د پیغمبرانو نه قبل النبوت ګناه کبیره یا شرک سرګندېږي نحین النبوت او نه چې د صغائر بلکې کبیره هم بلکې سائد دلالت په خصاصت د نفس کوي هغه هم د دین سرګندېږي وان الانبیاء لفی امان من العصيان عمدا وانعزالي ولما بلا شده ارکل چې ورسید موسی علیہ السلام خپل قوت ته صلیح تو کالو ته ورسید
عام پیغمبری چې ورکیږي 40 کاله بعد ورکیږي. واستوا برابر شو، آتینا حکما و علما، ورکم عادت حکمت او علم، فقها فی الدین، په دین کې فقاهت. وکذالک نجزی المحسنین، دا جزا ورکو محسنینو ته، احسان کوونکو ته. ودخل المدینة على حین غفلة من اهلها، داخل شو یو اچکم دینو مدینه تا چا مدینه منفوه پس پهین د غفلت کې حالنا، بعد ان غابا مدتن سموده دی بل خواتلو او بیا راغه پهین د غفلت کې د اهل دینا وقت د قیلولیو د غرمیو خلق آرام کو. ود فيه رجلان یقتتلان، بیا منتپدی مدینه په دی خار کې دو سړی چې کور کې یو بل سره اختلاف او جګړه وا. هذا من شیعته، دا یو چې کومو د ډلې د موسی علیہ السلام نو، او دا اسرائیلیو. وهذا من عدوه، ادا بل دشمنو چې قبطیونو. فدا سکار پسې لیګ خشاک پسې لیګ، فاستاتو الذی اغستړ شیو نته طلب د امدادو که د موسی علیہ السلام نه هغه چا چې د ډلې نو سوګلادو چې دا سامیرو، علی الذی من عدو، پاغه چا چې دشمنو چا قبطی سوګی تباخو د فرعون هو کدا هغه ورته نو پریګه دا کنه چې نشیتل نو ستړی نو پریګه دا وځي پتاوړه ما ترا دیرانه منه کوي ګستاخو بیا ادب نو بیا د ګستاخ سزا خو بیا چې کم نه نو بیا ادب له خو ډب پکاري. العصا لمن عصا، موسی سامل سوک ورکو، اپ پیغمبرانو سوکو دې تابرا نوړ فقد علی د باندې حکم شه د مرګ بس مړ شنو. دی انجام چې کوم دی قتل تو رسید کنی پخلاسی کې چې کوم زیاته کوي هغه له سوک ورکول سپیډ ورکول مشر لدا جایز دی ام شرعا او معرفا، لیکن د دې انجام چې کوم دی امر تو رسید د قمانا د ذلت تا ذکر جهاد من عمل الشیطان انه عدو مدل مبین، بیشک دا شیطان دشمن دی گمراہ کون کے دی ظاہر. قال رب اول د ای زما ربا انی ظلمتو ما زیاته وک ولی دا معاهدو او پس د زیاته مو کدن زفل سرا فغفر لی ما تبخششو کی
اللہ تبخشش کو انه ذکر د پقست قتل خنو والے انه الغفور الرحیم بے شکا اللہ بخون کے دے اور رحیم دے رحم کون کے دے. لا پدیت بار بانی وئی کہ سک سک بویا کنا زنی سک چے دے نو پاندازہ بانی د خلاچی غلم دور اور کئی خواغب تیزی پکیرالا سک مضبوط شو دا سے منچ نوبت قتل تو رسید ذکوئی دا اللہ ما تا مغفرتو کی کہ دا سک زیاد تراڑ دا اندازین زیاد شو اور سڑے مرد تو رسو. قال رب اول دا ایزما ربا بما انعمت علی تا ما بان انعام کردے دے نو فلن اکون ظہیرا للمجرمین ہرگز منشم امداد کون کے دا مجرمانو برگرتیا بنکم. فازبا فی المدینتی اگر دے دے پا مدینہ کے خائفن یترقبو یریدون کیو یرو چرت صد مرگ بسوک سوئی انتظار کو فیضل لذ استنصرہو بالامس استحترہو دے بیا پا مخا کرو اگر چاچ دتے پرون ناری والے او امداد تی غختو بیا دتے یا موسیٰ علیہ السلام را شما دی سڑین اخلاص کا. قال موسیٰ انکا لغوی مبین تا خودیر سرگن غوی غوایت والے پرون دی مالا کارو کو تو نن بیا لگیا ہے بیا راتو جما سر امدادو کا. فلمان ارادت بالذی وعدو لمان دو خود اخلاصو دا دشمننا اراد سے حملو کی پاغچا چی دشمن دا دوارو اگر بدگمان شی چماتے غصو کلا مال سکرا کئی پرونی سک خسڑے چی دینو امر شوے دے اچھے مال سکرا کیو زچ دینو زچ دے مر شما. اول دے یا موسیٰ اترید ان تقتلنی کما قتلت نفسا بالامس تے چما قتل کیے لکتا قتل نف پرون دے اسڑے قتل کرے دے. ان ترید الا ان تکون جبارا فی الارض تیرا دن لری مگر چشے ضرور پزمکہ کے ما تو ان تکون من المصلحین اور تیرا دن لری چتشید مصلحین نام دا راز چکم دے دا اخکارا شو فرعون تا چدے فوراً جاسوس لار سیڈی لار والدغ پرونے سڑے چکم قبطی دا خو موسیٰ علیہ السلام ہو جلو موسیٰ علیہ تا مشکلات تی دا جو شنو منتر مرگرے ہو مولی سے دادب یو کتاب وینو وچے لغت کو نسبت آتا ہے لغوی آیو پکے ہوئی نظیر محمد نمیو مولی سے غلط بتایا لغت کو نسبت آتا ہے لغوی قرآن میں لکھا انکا لغوی مبین او تی انکا لغوی مبین لا سیشاوتا تغوی مبینی خدای دا پوی کاخو لام تاکیدی دے غویون سی غد چفت مشبہ دا آخو دا نسبت مانا ندا چه توائی چه لغت تا نسبت لغوی رازی لغوی نرازی کنو. وجار جمع اقصى المدینة راغی و سڑے دا اقصا دا مدینہ دا آل فرعون اغام در پردد موسیٰ سام خیر خواہو یسعا منڈی والی چاخ را روانو پلنڈ لار راغی چی دتا خبر زر رو رسی اسیر موسیٰ سام گرفتار شی. قال یا موسیٰ اولد اے موسیٰ علیہ السلام ان الملائی آتمرون بکا بے شک اراکین دا دولت دا حکومت مشورہ کئی پشانستا کے یا تشاورون فی کا صدپا لیقتلو کا چتا قتل کی فخرج اوزا انی لک من الناسحین زتا دا خیر خواہانو نیماغ پیو با سزا. فخرج منها اوتا ددغ مدینینا ددغ خارنا خائفن یریدون کیو او یترقب انتظار کو دا طلب چی ما پس سکراو رسی کنا. قال رب نجنی من القوم الظالمین دا دعایو کلا کہ اے زمان ربا ما خلاص کے دا قوم ظالمنا. دا دریم رکو شروع کی گی دا سورہ قصصنا دا دی رکو مکی سر مناسبت ظاہر دے تکمیل دے دا بقی واقع دا موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام. دا دی رکو خلاصہ ذہاب موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام فی خدمت شعیب علیہ نبینا علیہ السلام دل دی دا موسیٰ علیہ السلام خدمت دا شعیب علیہ السلام کی ولبسه فی خدمتی 10 سنین اور درنگ تیرولی داغ پا خدمت کے لسکالا لیکون احساس بعیش المحکومیتی چی دل احساس راشی پا جند محکومیت بانی فإن المخدومیت بعد الخادمیت مخدومیت کے رادی پس خادمیت نہ رادی ہر کی خادم گشت او مخدوم شد
هر کې معنی گشت او محروم شد چې څوک خادم شي اخر کې به مخدومی او چې څوک مانی شي هغه به حدیث کې راغلی دی من خدمه قدمه څوک د چا خدمت وکي دی به یو وخت مخدوم وګرځي بل به بیا خدمت چې کم دی ادا کوي نو ولما توجه تلقاء مدین هر کله چې دی متوجه شو طرف مدین ته ولم يكن يعرف الطريقه او دی چې کم دی لارو ته نو معلومه ملک سره مرګره شو او تلار خي قال عسى ربي ان يهدني سواء السبيل اول دو قریب دی رب زما کہ ما د ہدایت کی د سبیل مستوی تو ورسید د مدین ابوتا التک خلق با پاکوی بانی ساریو بکول ولما ورد ما مدینا ہر کله چې وارد شو او داخل شو ورسید کوی د مدین تا ابو د مدین تا وجد علیه امه من الناس يسقون بیا منت په دغه کوی باندې په دغه ابو باندې یو جماعت د خلقو يسقون مواشيهم دی خپل ساروی سیرابو للتکی و د من دویهم مرتان تزودان بیا منتما سوا د دی خلقنا دو زنانا تمنعان اغنامهما چې دی خپل ګډي منع کړی وي ډډي ته ولاړې وي قال ما خطبكما صد شان ستاسو ولې دا ګډي نو بکوي قال تعالی نسقي حتى الدرعاء وابونا شيخ كبير او دی ویل ورتا موږ نه سیرابو ګډي خپلې تر دې چې واپس شي دارایان دا خلق ټول واپس شي موږ ته بده خالی شي دی بیړ کوم نه ورځو وابونا شیخ کبیر او بل څوک ولې نشته چې تاسو دا وبکوي زموږ پلار چې دی شیخ کبیر دی دا د زنانو خدمت عرف سره تعلق لري که پرده وی زنانه خدمت سمانه نه دی بعضې وطنونو کې هغه زنانه کارونه چې کم دی کوي قشاک راوړي د بار کارونه بعضې کوي چې پرده پکې نو سمانه نه دي نو فسقا لهما دیو لګېدو او بل چې دی نو غټه بوقۍ راویسته او دی له هغه ګډې اوبه کړې وختي لاړلې فسقا لهما سیراب کې دي دپاره اغنامهما ګډې د دی ثم تولی الی الظل بیا وګرځې سوري ته ګرمي چې وه فقال ویل رب انی لما انزلت الا من خیر فقیر ای زما ربا زه د هغې دپاره چې تولیږي ما ته د خیر نه د طعام نه فقیر محتاج ما وګې شوی مو فجات احداهما دی چې لړلې واپس پلارو ته ولې وختي رالی دغسې یو ځوانو موږ له ګډې اوبه کړلې وی لړ شی دا راولې فجات احداهما رالی یو د دې دواړو نه تمشي علی استحیاء چې دې تکول په حیا باندې په پرده باندې قالت ویل دتا ان بیتوک لیجک اجر ما سقیت لنا بشک پلار دما بلی تعالی را تعالی جزا در کی د اجر داغا تامول سیرابی کړی دا دل مونږ داسې اهل بیت یو خدای د پاره کارو کو اجر په ناخلو بیا روان شو سره فلما جاءه تو بیا رو رسیدل چراغ شعیب علیہ السلام ته وقص علی القصصان فلا واقع تو بیان کلا قال نا تخف میریگا نجوت من القوم الظالمین تخلاص لی قوم ظالمنا لعم اصول ملک فرعون هنا د فرعون مو حکومت دلته نظر را رسیدلې دا دغه د حکومت نه بار علاقه ده نو ته یره مکوا خطر مکوا قالت احداهما واليود دي دوالنا یا مشروا یا کشروا صفورا یا صفیرا یا ابتست اجره اے پلارا دے اجر نساء ان خیر من استاجرت القوی الامین بیشکا بہتر داغا چتی اجر نسی اغا سوک دی چی قوی او امین وی قوت خی دین معلوم شو چا مضبوط موقع چو غیر استوا او امانت د دینا چی دات مخکتلا دو تیتا ڈر تا زمانا او اشارہ باری ما تا خبر کوا قال انی اريد ان انکحکا احدبنتی هاتین دیم دا خپل لور په مشروانی عملو کو دا شعیب علیہ السلام اول دا زو اراده لرما چې تعالی په نکاح درکما احدبنتی هاتین یو د دې دواړو لورونه چې دا دو دي یا مشرا یا کشرا یا کبرا یا صغرا علی انت ثمانی حجج تب ما سره اجیر پاتې کېږي اتکالا بغړې زما سره فینت ممت عشرن کتا پورا کلس کالا ومن عندك لا بس تا جانب نه استا خو خدا بیا وما اريد
زیراده نلرم ان اشق علیک تابانی و مشقت واقع کوم ستی انشاء الله من الصالحین انشاء الله تب ما د صالحانو نا دا بیا مومي هغه له خوراک راوړو وی زیریګم دا ما د اجرت او د عمل اجرت نه من اهل بیت د خدای د پاره کارو کو اجرت پنالو وی دا زما د نیکو ابراهیم علیہ السلام سنت دی ضیافت سنت ابراهیمی دی فدغه له تعالی ما دار الله دغه خوراکو کو اجرت نه خورو چې سلا شونو به خورو نو وما اريد ان اشق عليك او قال ذلك بيني وبينك دا خبر زما ستا پمینز کې دا ايم الاجلين هر یو د دوه ټونه قضیتو فیصله خو عقد شو پاتو کالو اس کلاس میں پورا کنو دا زما خو خدنو فلا عدوان علی فما بزیاتنی والله علی ما نقول وکیل الله پاک من وای شهید دے حاضر او ناظر دے دا سلورم رکو شروع کیگی د سورہ قصص نا د دې رکو بیا مناسبت کار دے تکمیل د بقی واقع د موسی علی نبینا علیہ السلام دی د دې رکو خلاصہ بعد مضی زمان المحکومیت رجوع موسی علیہ السلام او الی مصر ما اهلیته پس د زمانه د محکومیت د پورا کولونه 40 کال دی واپس کېدل دي د موسی علیہ السلام مصر تا سره د اهلی خپلنا وایتا نبوت فی السبیل اور کول د نبوت په لار کې وایتا بعد المعجزات له او بعد معجزات کو چې عصاوا او ید بیزاو وان الخوف الطبيعي او خوف طبيعي من المضر لا ينافي الكمال خوف طبيعي د مضر شینا منافی د کمال یا د نبوت سره دانه ده ومطالبه موسی علیہ السلام نبوت هارون علیہ السلام مطالبه د موسی علیہ السلام د پیغمبر د هارون علیہ السلام چې د ما سره مرګري شي لیکون معاونا له چې د لپاره معاون شي او زما امداد چې کم نه داو کنه بل بیان ده د سلطان او د غلبی د دې دوارو او بیان د عاقبت د تکبر ده چا تکبر د فرعون کنه فلما قضى موسى الاجل ارکل پورک موسی سام اجل وی پیغمبران پاغه اعلی درجه باندې عمل کړي لس کاله پورا کړ وسار باهله سیرو که د خپل اهل سره ځان سره روان شو د مدین مصر ترادی خپل ځای ترادی او د مور ملاقات ترادی وسار باهله او سیرو که د خپل اهل سره آنس من جانب الطور نارا لار کې کوهی تورو التک د ترناخ کار شولا یو نار ولي هغه نورو او د په ګمان د نارو کو قال علم کوسو الله تاسو دنګ تیر کوي یا جمع تعظیمن دا یا اوس خادم نور صبر سره انی آنست نارن ما معلوم کا اور یا اور می ولید لالی اتکم منها بخبرن چراتوکم تا د په خبر سره لار تیرو کا شووا لار براتو مخی او جزوه من النار یا پښولې د اور سره لعلکم تستلون دې د پاره تاسو ور وبلکو ګرم بشه یخنیم شو اشپونو فلما اتاها ارکل چراغ د نار تا چې د تنار کاری نو دی د تنه داو شولا من شات الواد الایمنی د جانب د کندنا داسې جانب چې ایمنو د ورتو د موسی علیہ السلام فی البقعه المبارکه په میدان مبارک کې هغه کندتا هغه میدان ته نسبت ته برکت شو من الشجرتی داندا او تو شول د ونینا هغه دا اصلي بیره چې کومرتوي هغه نور تو شول ایا موسی شان دا اے موسی علیہ السلام اننی انا الله ذا الله ما دا تجلی و درب رب العالمین چې رب العالمین دی وان القي عصاك ورذو امساق بل فلما رآها کرتے اولی دلا دی امثال را تحتز چی دی حرکت کو کانها جانن ویکدا ورکوٹ مارو واللہ مدبرن اگدی شاگردون کی خطر پیدا شوا مار خموزی چے دے چی چل کئی ولم يعقب انو اپس کی دی موسیٰ علیہ السلام اللہ توفر یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام اقبل مقبل شا ولا تخف او میریگا انکا من الامنین بیشک تدبا امن نیم اسلک یا دا کفی جایبے کا دا یوم مجلس والا دا عصا بیا دا دراز کے ہمسا شوا داخل کلاس پل پا گریوان خپل کی
تخرج بیضاء روزی بسپین من غیر سوء بید زرنا برس پپی نہیں ودمم الیک جناحک زم کزانتا جانق پل یعنی لاس پل سینہ بانی کیدا من رهب د هیبتنا چې حاصلو هغه چې کوم دی هغه نه دتا د بیان نیت د هیبت په ذرا چوکت الله لاس خو بدلو په هغه شکل باندې نو د طریقه د چې سینه باندې لاس کیدی دا سبب د دفع د هیبت ته پاري فذانک برهانان من ربک الی فرعون و ملئهم دا مذکور دعا اے مخاطبہ دو دلائل دی د جانب د رب ستانه فرعون تا او ارکان دولت تا فرعون تا انہم کانو قوما فاسقین بیشک دے فاسق قومو تا خدای دا تاد دا بیرون و باہر خلقون قال رب انی قتلت منہم نفسا پل معذرت پیش کئی او موسیٰ سام اے زمان ربا ماندی قتل کے او نفس سکھ میں ورکڑے او سڑے مر دے آقا ویقتلون یریگم چما قتلنے کی قصاصا واقعی ہارونو رود معاونے سام افسہ منی لسانن فسیتت دے زمانہ پا جبا کے فارسلو معیا اولی کی ما سر دلرا رتعن معین معاون یصدقون ما تصدیق بکی ان یخاف یکذبون زیریگم کی دی زمان تکذیبو کی قال اویتا اللہ پاک سنسد عددک بی اخیکا زرد مضبوطو ستا بازو ستا مٹھ پخپل رو سرا دیم ستا مرگرے کون ونجکما سلطانن اگر دو ساد پارا غلبہ فلیسن الیکما دی نرسی تا دوارو تا او داتا من سلطان پس گردو سو غلبا بی آیاتنا فاغا معجزات زمون سر چی عصاد دی بیزاد انتم ومن اتباکم الغالبون تاسو دوارا او سوستا تابداری دا بغالبی آخری انجام بستاتی رالل موسیٰ علیہ السلام تا دوارا پیش شو فلما جاہم موسیٰ جاہم موسیٰ چراغ دے فرعون تا موسیٰ علیہ السلام بیاتنا پا معجزات ما سر بیناتن کی واضحاتو قالوا ما هذا الا سحر مفترا اول دی نما سحر دے چی دزان جوڑ شوے دے وما سمعنا بهذا فی آبائنا الاولین نمنگ ندیوری دی دا پا پلرون اقبلو پا خوانوں کے چی دا دی پیغمبری او دا سے معجزات دے تخکار کی وقال موسیٰ موسیٰ علیہ السلام ربی اعلم بمن جاء بالهدى رب جو عالم دے پاگا چابانی چراتو کی پہ ہدایت سرا منی جانب دا اللہ نا ومن تکو عاقبت الدار او اغا چاگل رہی عاقبت دار محمودہ انہو لا یفلح الظالمون بے شک انا کامیاب کی ظالمان چا ساہران دی دا سحر نہ دے کنم وقال فرعون او الفرعون یا ایوہ الملعو اے اراکین دا دولت ما علمت لکم من الہ غیری نیم عالم استاد پارا الہ غیر زمانہ جن خوئی چی قرون کیوں ملا سیخیو اغیتم آلہا ویل خود زان تلوی الہ وی ان ربکم ورب حاضر الارباب زان تے ذکر بی اعلاوی فاوقد لی یا حامانو بلکہ ما دا پارا اے حامانا حامان بیمان دا وزیرو علتوین پا خطبانی دا خخت بے جوڑولی اول پخی خخت وی فرعون جوڑی کری دی فجعل لی سرحن اگر دے ما دا پارے ہو جوڑا کا ما دا پارے ہو مانے دا خختو یو برج جوڑ کا لالی اتلالی موسیٰ دام دا دے جہالتو چیزوخی جمیلہ دا موسیٰ علیہ السلام طالب سے دفتری التبور چما وینی لازنہم من الکاذبین ازب دا گمان کم دا دروغ جنونا واستکبرو جنودو فی الارض تکبر کو دو لخکرو دا پزمک کے بغیر الحق برنا حق وظنو اددی دا گمانو انہم الینا لا یرجعون دی با منگتن واپس کی دا قیامت دا منکرو فاخذناہو جنودہو ان یمادر لخکرو دا دلرا فنبدناہم فی الیم امی اور پدریاب کی میں ڈوب کرل فانظر کیف کان عاقبت الظالمین اگئے سنگ دے انجام دا ظالمانو موسیٰ صاحب بن اسلام اخلاص کر او دی موتغرق پا دریاب بانی بی مقابلی میدان و تخالی پاتے شنو وجعلناهم دا تذکیر شبیام اللہ وجعلناهم ائمت يهدون الى النار گردول ما دی فرعونانو لرا پیشوایان بد ائمہ بد ائمہ سو چی دی بلنا کولا اور تخلق اور تبال قیامت لا انصرون حدیث سر با امداد نشکونے
واتبعناهم فی هذه الدنیا لعنت، در پیج په دې دنیا کې لعنت، وایم قیامت پر د قیامت هم من المقبوحین، دی به د قبی ګڼل شو، التم لعنت دلتم لعنت، دنیا هم زیان و آخرت هم زیان من، خسرت دنیا والآخرہ ذالک الخسران المبین، دا سرګند تاوان دی. دا پنځمه رکوع شروع کیږي د سوره قصص نه. د دې رکوع ما قبل سره مناسبت ظاهر دی، دا تکمیل دی د باقی واقع د موسی علی نبینا علیہ السلام. د دې رکوع خلاصہ بعد غرق فرعون ما جنوتی اعطا تورات الہدایت بنی اسرائیل، پس د غرقېدو د فرعون نه سره د لښکرونه ورکول د تورات دی د پاد هدایت د بنی اسرائیلو لضابطه حیاتهم، د پاد ضابطی د جند دی، دا به د جن ضابطوي دی باندې بخپل جن کې دی دا تیرې نو. کمان موسی علیہ السلام بعث الی بنی اسرائیل، کذا بعث محمد صلی اللہ علیہ وسلم الی بنی اسماعیل. موسی علیہ السلام لګو بنی اسرائیل ہوتا، نبی کریم علیہ السلام لګو بنی اسماعیل ہوتا، اتماما للحجت علیہم، اتمام حجت په بنی اسماعیل باندې، کما قیمت الحجت علی بنی اسرائیل. الت بنی اسرائیل باندې حجت قائمو، دلته بنی اسماعیل باندې حجت قائم شي. واشاعه الى انباء الغیب دلیلا علی نبوت نبینا علیہ السلام، بل اشارت انباء غیب تا دلیل په نبوت د نبی علیہ السلام باندې، او تذکید بایام الله، وان اتباع الهوا ظلم، هوا پس روانی دل، خواہش نفسانی پس روانی دل دا ظلم دینو. ولقد آتینا موسی الکتاب، اور موسی سام ته کتاب، من بعد ما هلك القرون الاولى، چې ما کړو قرون اولا فرعون غرق شو او بیا چې کوم دیتا ته تورات ورکړی شي، بصائر په دا حال کې چې دا بینایي وي، اسباب د بینایو په دې کې د خلقو د پاره، وهدن او هدایتو او رحمتن رحمتو، آسمانی کتابونه ټول دا بصائر وی، دا د هدایت نه ډک وی، دا رحمت وی، لعلهم یتذکرون، دې د پاره چې دی پن والی. ما كنت بجانب الغربیه، دا نبی سام د رسالت دلیل ذکر کړي، نه ته په جانب غربی کې دغه جبل یا دغه وادي، اذ قدینا الی موسی الامر، چې ما حکم کو موسی سام ته د امر د نبوت، ما کنتم شاهدین، ته حاضر په دغه مقام کې، خو ما درته خبر درکو. ولكن انشأنا قرونا، ما پیدا کې ډیر قرون، اهل قرون، فتطاول عليهم العمر، دی باندې اوږد شولا، هغه عمر زمانه په اوږده شولا. وما كنت ساويا في اهل مدين، نوی ته مقیم په اهل مدین کې، تتلو عليهم آیاتنا، چې لستل تاب آیتونه زما، بیا تتلو مفرد دی، الف لیکل شوی دی، الف د جمع پس لیکل شي دی، خطان لا يقاسان، خط العروض و خط القرآن، دا لولی با آیتونه زما، مضارع پر استحضار د حال ماضیه ده. ولكننا كنا مرسلین، منګیو چې کم نه نو لیکون کی. وما كنت بجانب الطور، نو ته بجانب د تور کې، اذ نادینا چې موږ ندا کولا، ولكن رحمتا من ربک، لیکن ارسلناک رحمتا، موږ رحمت د جانب د ربنا، لتنذر قوما، چې ویره یو قوم، ما تا من نذیر من قبلک، نو ته نذیر په خوا د تانا دی عربو تا، لعلهم یتذکرون، دې د پاره چې دی پن والی نصیحت واخلي. ولولا ان تصيب مصیبه ما قدمت ایدیهم، ولی پشد دی کنه ورسیتا مصیبت جو رسیتا مصیبت چې مخکې لاسونو د دی، فیقولوا بعدی وای ربنا لو ارسلت الى رسولا، ای زمون ربا ولی دې مونږ ته لېږه پیغمبر، فنتو آیاتک، ما مطابق ساده آیتونو کړی وا، ونکون من المؤمنین، امنګ بو د مؤمنانو نه. جواب دا غیر منی لولا محذوف دے، لما ارسلناک رسولا، ما بدیتا ته پیغمبر نه لېږلې، ولعجلناهم بالعقوبه، اما وبدی تلوار کړو په عذاب سره کنه. فلما جاءهم الحق، هر کله غری ته حق پیغمبر ورته راغی، من عند ما جانبنا، قالوا دیویل لولا اوت مثل ما اوت موسی، ولنشور کله ته مثل مجور کو موسی علیہ السلام تا، عصا ید بیضا یا نور معجزات. ولم یکفروا بما اوت موسی، ایا دی کفر نو کړي بلکې کړو هغه چې نا ورکړ شو موسی علیہ السلام ته من قبل، هغه معجزات خای ولې نه منل.
قالو دی داویل سحرانی دا سحرون دی دعا یا ساحران دو ساحران دی تظاہرا چه معاونت کی دیو بل سر امداد کی وقالو دی ویلیو انا بکلن کافرون بیشک من پا ہر یو دی بانے کفر کونکو نہیں منو قل فاتو بکتاب من عند اللہ تو راتلو کا پیو کتاب در جانب دا اللہ نا وحدا منہما چغدیر ہدایت مندون کی لدے دوارنا دی تخو ساحران وائے یو بل کتاب منتراولے اتبع تاغی تابداری حکم ان کنتم صادقین بشرطی کتا سرشتی نہیں ہے فیلنم استجیبو لکا کدی جابستا دا پاراونکی نشی کولے دا فعلم تپوشا انما اتبعون احواهم نظر تابداری کی دقبل خواہشات دا عباد الحوادی ومن اضلو سوک دا گمراہ تر بلکی نشتا ممن اتبع ہواہو دی تاوی کی دا خواہش پل بغیر ہدن بید ہدایت من اللہ یا اللہ دا سرائس ہدایت نشتا ان اللہ لہد القوم الظالمین بشک اللہ ہدایت نکی قوم تا چغ ظالمی کنا دا شپگم رکو شروع کی گی دا سورہ قصصنا دا دی رکو ما قبل سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبلو بیان اسباب الہدایت من ارسال الرسول و انزال الکتب مخ کے بیان دا اسباب دا ہدایتو کہ ارسال دا رسول و انزال دا کتبو او نا ایزن کدالکا دل تو بیان دے دا اسباب دا ہدایت کہ ارسال دا رسول دے او انزال دا کتبو دے دا دیرو کو خلاصہ کمان نلی موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام جماعت تابعات کذالک نبینا علیہ السلام جماعت تابعات سنگ چه دا موسیٰ السلام یو جماعت تابع ہو دا نبی السلام بوم یو جماعت تابع ہوئی موسیٰ السلام لگرے شو ام القرآن کی چه مصر و صدر مقامو لگرے شو پا مکرمہ کی چه دا ام القرآن اغم صدر مقام دے اصحاب دا تعالی چکم دے پا موسیٰ علیہ السلام بانی اگی ہلاک شو چاولو تکبر کو پا موسیٰ علیہ السلام بانی اگی اللہ تعالی ہلاک کرل دغا سے اصحاب دا تعالی پا نبی السلام بانی ابو جہل ابو لہب دابم اللہ تعالی ہلاک کی ففیہ التذکیر بی ایام اللہ دی کہ دا خدای پا حوادثو تعقوباتو باندی پن مرکولی وبما بعد الموت اچھے پس سمر رکم راتن کی وبیان المتارکت مع الجاہلین اور بیان متارکت دے جاہلین سرا ناپو سرا بیا باس مکوا بس ہوتے السلام علیکم سلام دا متارکت تے وان الہدایت الموصلۃ فی قبضۃ اللہ تعالی ہدایت موصلہ چ دے دا پا قبضے دا اللہ تعالی کے دے دا دا خدای پا قبضے قدرت کے دے کنا بل دا ارسال دا رسولو دا بکی کی پس اور ہلاکت چرا دی پس اتمام دا حجتنا چا حجت پورا شی او نمنی نو ہلاک را دی ما کننا معذبین حتی نبعث رسولا منگا ہلاکون کی معذبین دے و قوم نیو تر دے چا دی تا منگ پیغمبرو لیگو تبلیغ ورتو کی وی نمنی آخر انجام دا دی تباہی و بربادی شی وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ بیان کرو بینا لهم منگ بیان کری دے پارا قول لعلهم یتذکرون دے دا پارا چا دی پن واخلی الذین آتیناہم الکتابا اگمات اور کرو کتاب من قبل ہی پخوال دینا ہم بھی ایمان نوڑی دا قرآن نمخ کے دے بنی اسرائیل تا کتاب راغلو تورات و تراغلو انجیل و تراغلو دات علیہم کلو سے بدی بانے قالوا آمنا من ایمان پدی راوڑے دے انہو الحق من ربنا داغا منصفین دا اہل کتابو عبد السلام اور دا مرگری دا حق دا جانب دراب زموننا انا کننا من قبله مسلمین پخوادین منقادین حکم دربتا لیکتونا جمبرتینی داغا کتابیان چی پا مخ کی پیغمبرو کتاب ایمانی پا دی پیغمبرو کتابان ایمان روڑی ورکول اجر دو کرتا عمر دو شو نو اجر دو شو دری کسائیں خدا والا دعا جور کی یوم رئے چی دا مولا اطاعت کے دو خدا بندگی کی بل زنا چی زوج اطاعت کی دالا بندگی کی بل کتابی پتور زور پیغمبر ترشی کتاب بان ایمانی و پدی پیغمبر کتاب ایمان روڑی دیل خدا دعا جور کی ویدرو بالحسنت السیئاتا او دی دفقی پا حسنی سر سے ایلرا ظلم دفقی پا عفا باندے اساد دفقی چی دے پا احسان باندے او چکم دینو
دا د انتقام چې کم دی دا نالی دا تعلیم شه د محاسن الاخلاق ومما رزقناهم ينفقون باندې مادي تور کړی دی خرج کی د الله په لار کې واذا سمعوا اللغو کله لغو خبري ووري اردو عنه دی دا غینه اعراض کی دی کی شرکت نه کوي وقال دی وای لنا اعمالنا من لزمن اعمال دی ولکم اعمالکم تعالی سات اعمال دی سلام علیکم سلام دا سلام د متارکت ته لا نبتغي الجاهلین من نلټو جاهلانو سره باس نه کو دا سغدلات موصله د الله په قدرت انک لا تهدی من احببت نبی کریم علیہ السلام هغه چې کوم دینو ابو طالب ته ډیر نصیحت وکړو لیکن هغه خبرو نه منله حدود ته په ډیر خفقانو نو الله فرمایلی دي انک لا تهدی من احببت د هدایت هغه تاسو سره محبتي لکن لا يهدي من یشاء هدایت چې اراده وشي موصل هدایت دا د الله په قبضه قدرت کې علم بالمهتدین الله ښه عالم دی په هدایت مندون کو باندې وقالوا وای دی ان نتبع الهوى معك نتخطف من ارضنا فشرد دی کم